السلام علیکم دوستانو، زیم اختر منیر تاسو سره د پښتو آی ٹی ٹیوٹوریل لپاره په دې ویډیو کې به موږ د یو مکمل ویب سایټ په اړه زده کړه کوو چې فولی کسٹمایز او خپل به د خپل مرضی یو نوی ویب سایټ بغیر د ډیمو نه موږ په وردپریس کې څنګه جوړوو، د هغې طریقه به تاسو موږ ښایو. نو راځئ چې موږ سټارټ واخلو. دا مونږ رالو وردپریس ته، وردپریس ډیش بورډ ته. او د دې لپاره کله چې موږ ویب سایټ په خپل کمپیوټر کې جوړوو په لوکل هوسټ کې، آنلاین نه، آنلاین سرور باندې نه، په لوکل هوسټ کې، نو د هغې لپاره موږ ته د بیټنامی وردپریس ضرورت دی. بیټنامی وردپریس به موږ ډاونلوډ کوو څنګه، او د هغې په باره کې بیټنامی به بیا موږ انسټالوو څنګه، او دې ډیشبورډ ته موږ د کوم ځای نه راځو. د هغې په باره کې ما آلریډي یو ویډیو جوړه کړې ده، د هغه ویډیو لینک به هم زه تاسو په ډسکرپشن کې درکړم. د هلته نه تاسو دا ډاونلوډ کولی شئ، دا ویډیو هم کتلی شئ او بیټنامی هم تاسو د هغه ځای نه ډاونلوډ کولی شئ. تاسو له زه په ډسکرپشن کې د بیټنامی لینک هم درکړم او د هغه ویډیو لینک هم درکړم چې د هغې په ذریعه به تاسو د بیټنامی انسٹالیشن په باره کې هم زده کړه وشي. نو کله چې موږ دې ځای پورې راشو، نو بیا به مخکې موږ ځو د ټولو نه اول د ویب سایټ د جوړېدو لپاره موږ ته د ټولو نه اول د تیم ضرورت وي. کله چې موږ بای ډیفالټ موږ بیټنامی انسٹال کړو، موږ سره دا شان ډیشبورډ راشي، موږ ته تاسو سره بای ډیفالټ یو پیج دی، یو پوسټ دی او یو کمنټ دی. نو د ټولو نه اول به موږ هغه ډیلیټ کړو، موږ ته د هغې ضرورت نشته. نو اول موږ سره یو پوسټ دی، موږ به راشو پوسټ ته او د پوسټ نه دا هیلو ورډ موږ تراش ته ولو، دا به تراش کړو موږ او واپس به تراش ته راشو او دې ځای نه ډیلیټ پرمننټ. بل موږ سره دی یو کمنټ دی، نو موږ کمنټ ته راشو او کمنټ هلته کې موږ سره څوک نشته، کمنټ چې دی نو دا ما ډیلیټ کړو. وختي کمنټ ډیلیټ شي بل به موږ راشو پیجز ته، او په پیجز کې موږ سره دا دوه پیجز دي، دواړه پیجز به موږ دي لرې کړو او موږ ټول تراش اپلای دا پیجز موږ لرې کړو، تراش ته به موږ راشو او دواړه پیج زموږ سلیکټ کړو او ډیلیټ پرمننټلی اپلای. یوس په موږ راشو د ټولو نه لومړی موږ ته د تیم انسټالیشن ضرورت وي. نو تیم انسټالیشن موږ د اپیرنس نه کوو، اپیرنس کې موږ راشو تیمز ته او تیمز کې موږ راشو ایډ نیو ته. فولی کسٹمایز ویب سایټ جوړولو لپاره موږ ته د آسٹا تیم ضرورت دی، موږ راشو اپلوډ تیم ته او چوز فایل او دلته بس راشم ډاونلوډ فولډر ته. ما سره آسٹا تیم موجود دی، نو موږ ته به د دې آسٹا تیم ضرورت هم وي. د پلګ ان کلاس د ایډیټر د ایلیمنټر ضرورت هم موږ ته وي. که چیرې دام تاسو ته پکار وي نو ډسکرپشن کې به زه دې لینک درکړم، هلته نه به تاسو دا پلګ ان زوم دا دوه ډاونلوډ کړئ، کلاس ایډیټر ایلیمنټر او دا آسٹا تیم هم تاسو ته دغه نه ملو شي. ډسکرپشن کې به تاسو سره دې لینک هم ملو شي، دا هغې نه تاسو دا ډاونلوډ کولی شئ. آسٹا تیم ما سلیکټ اوپن مې کړو او انسټال ناو او دلته نه دا زو اکټیویټ. دا تیم ما سره
هيكتير بقى بس بزار عشان تيمز تا تيمز باندې څنګه ما کلک کړل ته ما سره تیم اولډي اکټیویټ شو بیا به زرا شم پلګینز ته په پلګینز کې به ما ته د دغې کلاس ایډیټر او د ایلیمنټر ضرورت وي نو دلته نه به زه تیمز ایډ کړم ایډ نیو اپلوډ پلګین سوري پلګینز به ایډ کړم اپلوډ پلګین چوز فایل classic editor open install now activate plugin a classic editor master dalta ke install am so activate possible plugin ba jo upload kan da master elementor open install now پلګین واپس وزرا شم پلګین باندې وکلیک کړم دا دوه پلګین ما سره اکټیویټوم شو او انسټالوم شو کچره آینده د پاره کې دي چې تاسو دا ویډیو ډېر وروسته وګورئ نو کله دې دواړو پلګینز نیو اپډیټ چرته راغلی وي نو دلته به تاسو سره راشي چې دا اپډیټ کې په دې کې نیو اپډیټ راغلی دی ځکه مې تاسو ون ایئر ټو لیکلي وي په ریډ ون د کلر کې او دلته به ورته مخې ته لیکلي اپډیټ ناو تاسو باندې اپډیټ ناو باندې کلک کړئ نو دا پلګینز به تاسو سره اپډیټ شي اوس به فرسټ ټایم مونږ راشو په دې کې دو مزید چینجز کول لپاره د ټولو نړو به مونږ راځو سیټینګ ته او په سیټینګ کې مونږ راځو جنرال ته جنرال کې مونږ لا اړوم باندې د ویب سټ سیټینګ څنګه کار دی نو د ټولو نړو به دا تاسو ما رحمان پرنټر دی ویب سټ راړو ولې دی سلیکټ ډیر با د دین تاسو ته په یوم داس یو سیمپل ون ته کې ویب سټ تاسو ته تیاروم چې پاره کې به مونږ دا شان یو هډر راخلو دا شان داسې مینیوز به اوسو خپل پینځو په جوړه او داسې یو هډر به تیار کو او لاندې به مونږ سرویسز اخلو او فوټر ایریا کې هډمن بار کې مونږ لیکن کول غواړو د ویب سټ چرچاوي نه هغه بدل تکي مونږ کوو د دینه تاسو ته لږ ائیډیا تاسو درکوم او دینه مونږ جوړو نو د ټولو نړو به د دې ویب سټ نوم دی رحمان پرنټرز نو دلته مونږ نوم ورکو رحمان پرنټرز او دلته ټیګ لاین مطلب تاسو سور کول غواړئ کنه څنګه چې دا کمپوزینګ ډیزاین اینډ پرنټینګ اور سره لیکلی دي نو دلته سره مونږ هم لیکو کمپوزینګ ډیزاینینګ دلته مطلب تاسو کوم ایمیل وغیرہ ورکول غواړئ نو ورک اینڈ ڈیٹ ٹائم وغیرہ فارمیٹ او دا سیو چینجز جنرل زمون غوښو او رائټینګ ته مونږ راشو نو رائټینګ کوم زمون سکار نشته ریډینګ ته راشو په ریډینګ کې خاج ریډینګ کې زموږ کار شته او د ریډینګ نه فرست ټایم د ریډینګ نه مخکې به اول مونږ راځو مونږ به جوړو پیجز مونږ راشو پیجز ته په ویب سټ کې به مونږ لړم به چې کوم پیجز په کار وي او پیجز به مونږ دلته کې څنګه جوړو نه هغه به مونږ خیر لاست ټایم کې راشو او اوس مونږ سٹارټ خپل لومبنې د هوم پیج نه نو هوم پیج به دې دې کومه تیار دلته ورته مونږ لیکو هوم او پیج اټریبیوټ کې بدل ته مونږ لیکو فول ویت ایلیمنټر ایلیمنټر فول ویت او کسٹمائزر سائیڈ بار کې دی کوم غواخلو چې نو سائیڈ بار مونږ په هوم پیج کې سائیڈ بار نه دی پکا
او ټایټل ډیسیبل مطلب د پیج کله لمون پبلش کو نه دل چې څنګه مون هم نو ورکو نه دي سر و ټایټل بیا هم راځي نو مون ورته وای چې دا هم ټایټل مون لا ډیسیبل کوم لا نه دي فکار او ډیسیبل فیچر ایمیجز فیچر ایمیجز مون لا پدې کې دنه نه دي فکار او هم مون دلته نه ډیسیبل مطلب دې نه سو فیچر میجر کو نه وړ نه باندې دي فکار او ډیسیبل کو دا مون کول دې نه پبلش بل پیج مونږ واخلو بل پیج مونږ لپاره کار دی دو سرویسز پیج او دو ڈیفالٹ نا فل وِد ایلیمنٹ او بس سرویسز کې دنه مونږ نو سائیڈ بار دی کی مونږ لا سائیڈ بار نه دی پکار مونږ وای او ڈیسیبل ٹائٹل فیچر ایمیج مونږ باندې کی انډر ڈیسیبل کو چون کی دی کی مونږ سروس زده چو سو دی کی مونږ ڈیسیبل کو سره فیچر ایمیج کی کلم مونږ بلاک پیج او جوړو باندې کی بدل مونږ سره ہاں دی دم دل تکي ڈیسیبل کو او دم سره پبلش دم سره شو سروسز پیج بل نیو پیج مونږ واخلو About us or template na full with element or sidebar no sidebar disable title disable feature image or publish will add new no baad dil dam aur blog post فل ویت ایلیمنٹ او دل دبنگا سائیڈ بار مونگا واخلو او رائٹ سائیڈ بار دل دبنگا او بلاک کی مونگا سائیڈ بار پکار ہے مونگا سائیڈ بار کو او صرف ٹائٹل مونگا ڈیسیبل او دا پبلش بل مونگا واخلو ایڈ نیو element full width or will the game no sidebar disable title disable feature image publish ندامون گوا واستل پیجز جزنون گو ویب سائٹ قسم ر پیجز پکاری او پیجز مون گدی دینا جوڑو اس پر واپس مون گرا شو سیٹنگ کا او گو سیٹنگ کی مون گرا شو ریڈنگ تک کم ریڈنگ چتا اس نا کو اگے کی سیٹنگ نہ راجو دا اپشن اوس مون سره کار شو هوم پیج ډیسپلی اپشن وخت مون سره نشو کېدو نو مونږ چې بای ډیفالت کوم پوسټونه د دلته نه ورکو نو هغه پوسټونه به مون سره راځي په هوم پیج باندې مونږ وای هوم پیج مونږه د خپل مرزه جوړو چې هغه یو سټیټک پیج دی د ټول پیجونو راغون شي معلومات یو ټول په هوم پیج باندې پراتی نه غي ته ویل سټیټک پیج سٹیٹک پیج چې کلمنګ جوړون دا سیټینګ موږ چینج کول غواړي نو سٹیٹک پیج باندې موږ کلیک کو موږ دای چې د هوم پیج په ځای د موږ سره راځي هوم پیج مطلب چې موږ کوم هوم پیج یې جوړ کړل دی بای ډیفالت چې کوم دی هغه نه او هوم پیج دی هغه راځي او پوسټ د پوسټ لپاره چې کوم پیجز دی نو هغه دی راځي او بلاک کې دی هغه پوسټونه راځي بدلته نه سیو چینجز اول سلورم پنځم نمبر آپشن دی پرما لنکس پرما لنکس دا به مونږ دلته کې ورکو مطلب چې مونږ کوم پوسټ ورکو چې زمونږ کوم دی ویب سایټ نوم ویب سایټ نوم نه پز پوسټ کوم نوم راځي لري داسې راځي کنه داسې دی راځي ته داسې دی راځي مطلب ډین نیم دی وسره منت نیم دی وسره نومیرک نمبر دی مونږ وای چې نه د پوسټ یې کوم خپل نوم دی او پوسټ نیم دی ور سره پوسټ نیم باندې مونږ کلیک کوو او سیو چینجز نو دا چې زمونږ بای ډیفالت چې زمونږ کوم
سیٹنگ دی دا مونږ سره هغه سیٹنگ اوس په مونږ غرا شو خپل پیج طرف ته او په پیجز کې به مونږ غرا شو زمونږ هوم چې کوم پیج دی ایڈیٹ آپشن په دې باندې مونږ رائټ کلک او نیو ټیب کړو دا مونږ کولو ټول نه اړوم دی به مونږ ډیزاینینګ کوو په هوم پیج نو دا به مونږ کلک کوو ایڈیٹ ویت ایلیمنٹ دا ایلیمنٹ چې کوم پلګ ان دی دا پلګ ان په ذریعه به مونږ او په دې ویډیو کې دنه سیټنګ کوو کچرې د ایلیمنٹ په استعمال باندې تاسو نه پوهیږئ نو د ایلیمنٹ په باره کې زما وروستو پورا ویډیو باندې شته دی دا غي لینک په همزه په ډسکرپشن کې تاسو ته درکم هغه ویډیو غاني هم تاسو کتلی شئ چې د ایلیمنٹ پورا استعمال څنګه کیږي او ردی چې دا کوم پورا ایلیمنٹ سی دا پورا ایلیمنٹ د څه کار کوي او دا موږ څنګه استعمالول شو نو دا موږ سره دا هډر چې موږ راغی بای ډیفالت څنګه چې دلته موږ سره دی رحمان پرنټرز او دا شنده ور سره راغلی دی نو دا خو چونکې ډیمو تیار دی 300 والا اغسته شوی دی نو دا په هغې کې دی نو دلته چې دی نو موږ د خپلې مرضۍ تیارول غواړو نو دا مینیو دا هډر وغیره به دا موږ د کسټمایز نه چې دی نه چینج کوو دې له مطلب موږ سیټنګ کول غواړو نو دا غي د پاره به موږ را شو دلته کې اپیرنس ته او په اپیرنس کې موږ را شو لومبني مینیو ته کوم چې زموږ دا مینیو ده دا مینیو زموږ ټوله ګډه وډه دا موږ سیټ کول غواړو نو دلته به دې مینیو له موږ نوم ورکو مین مینیو او دلته موږ را شو کریئیټ مینیو دا مینیو ما را واغسته په دې مینیو کې زه څه ایډ کول غواړم نو ویو آل ته به راشم او هوم پیج بلاګ او اباؤټ اس کانټیکټ اس او سروسز دا ټول پکې زه ایډ کول غواړم ایډ ټو مینیو مزه په ترتیب کې نه دا ترتیب کې کول غواړم هوم په کار دی هوم پسې موږ لا بل په کار دی د اباؤټ اس پیج په کار دی اباؤٹ سیج پیج پس موږ له پکار دی سروسز او یا چې دی نه سروسز ما خپل او ورپسې به کوم د بلاګ پیج او اباؤٹ اس کانټیکټ اس اوس دا مین مینیو چې کوم را دا زه په کوم ځای کې شو کول غواړم په پوډر کې که په مین مینیو کې که نه بل ځای کې په بل ځای چرته پیج باندې نو زه ورته چې پرایمری مینیو باندې دا ماته شو که او سیو مینیو واپس دل درازم دا زر ریفریش کن نو هوم سروسز بلا گی بورڈس کانٹیکٹ اس دا مسرا دل تک را بل زو پدی رحمان پرنٹرز په نوم باندې دی زی کی زو سه لوګو وغیرہ لګول غواړم نو با پیرنس کی با زرا شم کسٹمائز تا کسٹمائز کې زمونږ دی ایریا ته ویل شي هډر ویل شي نو دې زبان چې مونږ کلک کوو نو مونږ سره مو د هډر ایلیمنٹ چې کوم دی هغه اټومیټک راځي او دلته مونږ د هډر نه مونږ راځلی شو نو هډر باندې ما کلک کو او سایټ آئیډینټیټی مطلب چې زمونږ د دې چې کوم پہچان دی هغه هیڅ آئیډینټیټی ویل شي دې پہچان واره کې مطلب دې خپل پہچان خپل لوګو ته لګول غواړي کړ دې نوم لیکل ته غواړي نو د ټولو نه لومبې دې لوګو نو په دې سلیکټ لوګو باندې مو کلیک کو او سلیکټ فایل او دا ما سره رحمان پرنټرز لوګو سره اوپن شو او سلیکټ نو دلته ما ته وایي چې د لوګو سایز راواله چونکی دا ورته ما راواله دومره سایز ما لره واخله کراپ ایمیج
دا لوګي ما سره دلته کې ولګول. دا لوګو سه سی کوم دی نو زدي زنه کومول زیاتول. بل سایت آئیکن چکن پر کار دے مطلب ہو پجن مگل بل سایت آئیکن پر کار دے دا برا دی ایلیمنٹر سر دا آئیکن چکتا سوینے دیتا سایت آئیکن ویلشن دا مگل 512 سایز پر کار دے دا غید پارا سایت آئیکن بانے من کلک ہو دا غی میج درالم واپس سیلیکٹ ہو دا ایریا کے نماز رکو آغستالا کراپ ایمیج تاسو برابر سائز کی بل ایمیج دا دیر بارا تیارا ہوئے. بل منتوی چی دل دا کتاسو دا رحمان پرنٹرز چی کم نوم دی دا دل دا کتاسو دی سرا شو کول غاڑے او کنا زین چی پلو کی کالیڈیز مار دی نوشتے نو ٹائٹل زن نو شو کول غاڑا او دل دا بورتا زو دا لوگو سائز چی کم دی دا بورتا لگا غاڑ کنا او گچر شو کول غړی نو ستاسو خپل مرزي او دلته نه ورته موږ شو کو او کوم چینجز چې موږ دی زه کوم غوږه نه باندو پبلش. بل دې ته موږ سره ویل شي هډر او دا دلاندې موږ سره فوټر نو د فوټر او د هډر کې چې کله موږ چینجز کوو نو موږ دلته کسٹمایزیشن نه کولای شو. د هډر او فوټر چې کوم ایډیټینګ وغیرہ دی هغه موږ دو کسٹمائزیشن نہ ہوگا. نو واپس پہ ذرا شم دل دکی اور دل تنا بہت لڑ شم بیک بیا بیک اور دل دکی پہ ذرا شم فوٹر تن اور فوٹر بار دا چکم لیکل بیشی دی تو فوٹر بار ویلی فوٹر بار ماننی باز کلکم پہ دیکی چیزا کم سچینجز وغیرہ کول غوڑن ناغبہ با مونگا ہوگا. نو تیم آتر لیکلی دا تیم آتر باز دیزین کلکم کٹ ایک نوزل تو زخبل نمولی گم اختر منیر نو پاورڈ بائی اختر منیر شو آغا کم چے دالی کل ورسا رشو پاورڈ بائی آسٹا وڈ پڑی ستیم نا آغا دی اٹومیٹک کو لری شو اور اختر منیر ورسا را کولا گئید لدی زینا پبلش ودہ واپس من لدی زینا کلوز. فیل حال مونگ نور سے چینجز دی گئی نکو لارو دی زینا کا ضرورت رازی نو بیا مونگا دا کسٹمائزیشن نا کولیشو واپس زر آزم دا ریفرش کن. ندا مونگ سر راغی دا چینجزو شو اس پا دی کی مونگا دی زینا دا منس چکم ویب سیٹ دی زمونگا آغا مونگ دا غی سٹارٹ آخو دل تمایو ہیڈنگ واچو او بل بدی زکی ز ایڈ کم ٹیکس ایڈیٹر دا شان بدل تا زرا شم یو با ایمیج کی دم او بل بزر او اخ لما ہیڈنگ او بل بزر او اخ لما ٹیکس ایڈیٹر دا شان بیا پلس نشان ما نکلے کم ایمیج بزی اور او اخ لما او بل بر او اخ لما ہیڈنگ ہیڈنگ چکل مونگ دے خوروڑ دا گرین مونتے لین چکل جوڑی کی بیا بدل تکی دا مونگا پریگ مونگا دا شان ٹیکس ریڈیٹر ڈریگ اینڈ ڈراپ سر زرڑم دا گرین لین چی جوڑ چی دے مونگ دل تکی پریگ مونگا بیا پلس نشان باندے وزا کلک کما یو با ایمیج روڑم دلتا بیا دے ڈاٹس باندے کلک ہیڈنگ بیا روڑم او بل بزا روڑم دل تکی ٹیکس ایڈیٹر بل اس پر مونگو دے ایمیج باندے کلک کو اور دل تکی چوز ایمیج اپلوڈ فائلز اور سیلیکٹ فائلز داغل تا سرویسز کے بازو دا سلور تصویران لگم سلور آڑ بازو پر جمع اپلوڈ کم یو دے پرنٹنگ دا یو دے ڈیزائنگ دا تصویر شما سا اور یو دے پروڈوگرافی یو دے کمپوزنگ دا اوپن کلل سلور آڑا تصویران ماسر راگل زوڑم بانے اخلم دو ڈیزائننگ تصویر نوز کلکم او انزرٹ میڈیا. بل بتا سو خیال ساتے چکم تصویران تاسو کو ویب سیٹ کی لگوے
په سرویس کې مطلب یا داسې بل څه کې چې پای کې درې څلور قسمه تصویرانه یو بل سره یو ځای کې لګي، نو د ټولو تصویرانو سایز او ریزولوشن چې کوم وي یا سایز د دې چې کوم وي چې هغه دې یو مره وي، نو دا چې موږ مخکې نه کړ شوي تصویرانو سره پراته دي د دې سایز یو مره دي. دلته ما واغسو ګرافیک ډیزاینینګ بل تصویر دلته کې اخلم د پرنټینګ او دې ځای کې بل تصویر د اخلم د فوټوګرافي او دې ځای کې بل تصویر د اخلم د کمپوزینګ. اوس په دې لږ هیډلاینز ورکوم، دا سوري ټایټل په دې لږ ورکوم، نو ټایټل ما سره فوټوګرافي پرنټینګ کمپوزینګ دا ما سره ټایټل شو. دلته زر عالم دی ته زه لیکم ډیزاینینګ او دې باندې زه کلک کوم، دې ته زه لیکم پرنټینګ او دې باندې زه کلک کوم، دلته به زه ورکوم فوټوګرافي او دلته به زه ورکوم دې لا کمپوزینګ. بل دا چې کوم ټایټل لیمو سره د دې سایز ومونږه لږ کم راوړو، دا هیډنګ 3 باندې لږ ورکوم او بلکې هیډنګ 4 کوم چې سو هیډنګ 4 مو سره ټیک دی، دا شان دې لږ ورکوم هیډنګ 4 دې لږ ورکوم هیډنګ 4 او دې لږ ورکوم هیډنګ 4 ٹھیک شو. دا شندل دا اوس موږ دې مبارک سلیکل کو، مطلب دا ویب سایټ په دې کې موږ سلیکل کړی دی، دا شندل لیکل زدل د نه کار کوم یا الډي په دې کې دا خپل کوم دی هم دا بس دې سره ټیک دا چینجز نه کول غواړم. تاسو چې د سرویس سره سره ریلیټډ وي دا غي مطلب یو پیراګراف په تاسو راواله او دلته کې ما کاپی دی دا لیکل ما کلیک کړو کنټرول اے او آل شپ جے مطلب دا به جسٹیفائی شي یو لیول کې مشي لاینس، دلته کې دا ما کلیک کړو کنټرول اے آل شپ جے او دلته کې دا کلیک او دلته کنټرول اے آل شپ جے او دلته کې دا کلیک او دلته کې کنټرول اے او آل شپ جے دا شو زمونږ سرویسز. کدی لتا سے بیک گراؤنڈ کے سب کلر اور کول والے دی باندې جو کلک کوم او سٹائل نظر عالم او سٹائل کی د دې جنا کلاسیک نظر کلر ور کوم، مطلب ما د وونت کی دې جنا بلیک کلر ادي لور کې راسه معمولی سرواله وند کلر یا ما د اسماني وند کلر او دلته نو دا زوسا اپڈیٹ کوم واپس پراشم خپل ویب سایټ ته د اباؤٹ اس پورې راغلو او اوس به موږ دلته کې ریفریش کړو او دا زموږ اباؤٹ اس سیکشن او دلته کې اور سرویسز. نو تاسو چې هر څومره سرویسز لګول غواړئ نو دلته تاسو چې کوم مین سرویسز یا مین سرویسز به دلته راشي، باقی جستا سمرا جاب سا بزنس سا ریلیٹر سمرا دیر سرویسی دی باقی ٹول بتا سو سرویسی اس کے دننا تاسو لیکی خانی بل منگرازو دل دکی بل ون سیکشن او ون رو منگا اخلو او دیل منگا ورکو سپیسر دا سرویسز نه بعد دلته مطلب که تاسو لیکل غواړئ نو هم تاسو لیکلی شئ او که نه دا خالي پرېږدئ نو او مطلب دلته هم دغه شان یو بټن یو پیراګراف زه لګوم نو زه به دې ته راشم یو کالم یو سیکشن به زه واخلم او په دې یو کالم یو سیکشن کې به دننه بیا زه انر سیکشن واخلم انر سیکشن کې دننه په دې کې به زه ولګوم یو بټن
پدی کی بعد دن نزو اخلم ایو ٹیکس ایڈیٹر پر ٹیکس ایڈیٹر کی بدن نا زدہ ریکلوا چاہوں کنٹرول اے کنٹرول بی دلی کلمہ دلتا پیس کرو اور دل دلتا نا مطلب زو کلر اور کول غارم نو ٹیکس کلر اور دا بکرم دلتا نا بلیک اور بل سر شدہ بٹن دے بٹن لگا منو ورکو سینڈ ریکویسٹ اور فیس بک نشان ہوتا جو کر دے مطلب دلتا کی فیس بک ملا اکار دے دلتا کی وزا کما سینڈ ریکویسٹ اور فیس بک نشان دے سر دلتا کم لائبری آئی کن تے سر آلم دلتا ہوئی کم فیس بک دا ایک نشان مانا غاوس کم اور انزر دا ایف نشان را گئے وہ دا ایف نشان کم زے گئے لگو دا دیلی کلو نمخ کے بیفور یا آفٹر دا آفٹر کو مدل تکے آفٹر میں وہ لگو اس بٹن کلر مطلب ہوں چینج کو انہوں سٹائل تذر عالم اور پا سٹائل کی بٹن کلر دا وزو بلو کم سنگچے دا فیس بک کا کلر ہو دم ابلو پرے ہونا اور دی بے گراؤنڈ لبز دلتا نا کلر والکما سٹائل اور بے گراؤنڈ کلر دا کلر دیتا ما واپس پزر آشم اور دی ٹیکس چکم کلر دیں ٹیکس کلر بزو مکمل وائٹ کن اور دا بزو کم اپ ڈیٹ اس دا بٹن کے چرے زدل تکی سنٹر تروڑل وارم نظر براشن دل تکی اور دل تا بزو آرکم سپیسر دا سپیسر بزر آرم دی بٹن دا پاس بے پریگ اور سپیسر چی دل تکی سمرا لگا بل وارم ناو بزو لگوں میں چھو مطلب دا بانٹن مالا سر گلتا کی سنٹر تا روڑ دس پدے بدا دکم آٹا اور یہ اچھی دا سنٹر تا اپ ڈیٹ اپس پدے بسیٹ تراشم دا وزو ریفریش کن دا راگے دا ٹیکس کلر چینج نشو چی دا سمسا لکی دیش کلر چینج کون کی سو آئی نما وائٹ کون وائٹ شا اور ٹیکس کلر کی دن نزلی کما گیٹ دیور فری گیٹ دیور فری کنسلٹیشن فار اینی کوئری انٹیک ویت اس
کیمرہ بھی نہ کہ سائز وغیرہ چینج کول واڑم نو سائز ڈیزائن نہ چینج کول شو دا ہم دا شان وڑو کے بری او دل دا دم کلک او ڈیلیٹ کو ہو نا ہم سر ڈیلیٹ شی او دا ڈیزائن اب دا جملہ وتے من کٹ واخ لو get your free consultation aur de jana dam kada headline kim lagole sho aur de jana dam ga change kare hum sho matlab aur kam likhe ke tar mung auto hote mung select aur heading 1 heading 2 agar chikam ke lagawan walo nam de jana bola go baki dil color chikamo color mung آئیکن کو نشان ہوں کلک کو اور وائٹ کلر ٹھیک ہے غلط نا اپ ڈیٹ واپس پر آش ویب سائٹ پہ ریفریش دا موسرا شو اور دا بٹن دا موسرا نو دا بٹن ہموں گا خپل فیس بک دے پیج یا پروفائل جی کم لنک کی دا ہموں گا سر لنک کو بٹن باندې کلک واپس موږ شو کنټینټ ته او د هیش کې موږ لینک ورکو مطلب د تزور کوم د فیس بک لینک HTTP د HTTP دی کې لازمي په کار دی HTTPS /www.facebook.com/ ستاسو د پروفایل کې کوم لینک دا تاسو ورول لاندنا کاپی کوي دا ما اپډیټ کو نو دا اٹومیٹو کو فیس بک سارا لنک شو اور استاد پروفائل جی کم لنک کی بتا سو سم پر حوالے لنک کاپی کی ادلتے پہ پیسٹ کر نیکسٹ پہ منگ درا شو استاد جی کم ریسنٹ پروجیکٹ سے مطلب نو پروجیکٹ وغیرہ دل تک جتا سو لگا رہا ہے بعد ویب سائٹ کی تو پروجیکٹ پر دے دل تک بھی اور کلائنٹس نو کلائنٹ کو بارہ کی تا سو دل تک دا کو نشو دا پروجیکٹ لگے تاسو بس ٹائم اول مدل تراشو ون کالم اور روم واس او پدی کے منگا ادل تکی اولمو فی الحال اول یو سپیسر چلے منگا دے او دریبل سیکشن تر مان دے لگے پیدا کی او بل با منگل تک وان سیکشن وان کانو واخلو او دیتا و منگا روڑو ہیڈنگ او پہ ہیڈنگ کی وارت منگا دن اولی کیو اور ریسنٹ پروجیکٹس نو دا برا سروسز من په سنټر کې راوستي دي نو دا اور ریسنٹ ٹرائلز په هم دن تک په سنټر کې راولو دل دا مونږ ګورو دا مونږ راوستل په هډینګ 1 کې نو دا شن ودا مونږ راولو په هډینګ 1 کې او اوس پروجیکٹس ته بار بیا دې پلس باندې مونږ کلیک کوو ون کالم ون سیکشن و منگرا واقع پر ای پلس نشان کلک اور دید بارا و منگرا واقع دلتا گیلری گیلری را واقع گیلری کی ایمیجز چونکہ صرف لگی دلی یا کچر منگوی چر دا ایمیجز دی پخپل دا سی بدلی گی نداغی دا پارا بیا منگرا لو ایمیج کی رسول گیلری کم تاسو تصویران صرف چن لگی دی شی اور دلتا کی بارتا ایرو نشانی پاقیبان دی تاسو بدلولش یا چک کولش امیج کے رسول کے تصویرانو خلا روان دا امیج کے رسول منگل تراواخ میں او دی نشان پلس پانے منگل کلک کو او دا مطلب ما سر دا تصویران شو دا بکی ما اولا گل دا پینزو او انزرٹ ا نیو گیلری انزرٹ گیلری دا تصویران ما دیکھو لے او بل دیو چې تاسو له په کوم سایز کې پکار دي نو 300 کې مال پکار دي او سلایډ شو بای ډیفالت یو دوه درې تاسو له سمره پکار دي دې کې ورته چار لیکم چې مطلب سلور تصویران ته پکار دي
بل سلایډ کې مطلب چې داسې یو یو تصویر اړېږي یا دوړېږي، مطلب دې ورته زه دوه وایم. نو اوس چې کله دا تصویر روانې جمع وکړي، نو دوه تصویران په دې کې پنا کېږي. او دا مونږ باید ډیپارټ کړي، مطلب چې یو تصویر چې دی نو اړېږي. دلته سره دا ډاټ او دا ایرو کې دلته نه تاسو ولولی شئ نیویګیشن کې ایروز، مطلب ور سره سره راولې کنه سره راکنه ایرو ډاټس دواړه صحیح نه. او یا مطلب مونږ ته نه ډاټس لري ته مونږ چې سره په ایرو دی ور سره. بل مطلب دا چې کوم تصویران دي، دا تصویران تاسو شاته سره لینک کول غواړئ کنه، که لینک یې اچول غواړئ نه دلته کې تاسو لینک کولی هم شئ. صرف میڈیا فائل، میڈیا فائل مطلب دا چې په دې تصویر څوک لیک کوي دا تصویر به هغه ته اوپن کېږي، کتلی به یې هم شي. دا سیم ټیک دی. او که چېرې تاسو ورس کسټم لینک ورکول، مطلب په دې تصویر څوک لیک کوي چې لینک ورته راځي نه دلته نه تاسو کولی شئ. بل دې سره به اوس لاندې مونږ دغه شان یو چې کوم د ویب سایټ اونر وي د هغه په باره کې څه لیکل کوو. نو دلته به بیا چې دی نو مونږ به یو سپیسر واخلو. سپیسر به یاد ساتئ چې دا ګیپ د یو سیکشن نه بل سیکشن پورې کم راځي، چې دا ټوټل یو عمره راشي. نو دا پچاس یې پټولې ده، مونږ پچاس پچاس اچولې دا ګیپ. تاسو یاد ساتئ چې یو قسم راچولی وي سپیسر دغه شان به بل کې هم هغه مره. بل به مونږ یو سیکشن یو کالم واخلو او دلته نه دې له زه کلر ورکوم. او دې له ما دلته نه کلر ورکو بلیک ډارک مکمل. او یا مطلب مدم بلیک ډارک ډارک پورې ورکو، ډارک کلر لږ مزه کوي. واپس مونږ راشو دلته نه، ما یو به دې کې مونږ امیج واچوو. بل بعد امیج نه لاندې مونږ راشو سوري، داسې به دا امیج ډېر زیات غټ راځي. نو دې دپاره مونږ داسې چلو کو چې یو سیکشن درې سیکشن والا کوم دغه چې دی دا به مونږ واخلو. نو په دې کې به مونږ دا سیکشن به داسې د منځ دا سیکشن چې کوم دی دا به مونږ غټ واخلو او دا سیټ به مونږ واړه نور پرېږدو. نو اوله په دې کې مونږ واخلو امیج، او د امیج سره لاندې به مونږ دلته پوسټ واخلو هیډر. او هیډر سره لاندې مونږ دې ځای کې مطلب داسې کسه تفصیلي لیکل غواړو، نو هغه به مونږ په بل دغه کې هم کولی شو. او دغه شان دی که نو هغې لپاره مونږ واخلو ټیکسټ ایډیټر. امیج کې بعد دلته مونږ یو تصویر را واخلو، مطلب دا زمونږ پلان چې کوم تصویر دا مطلب تصویر شو. او دلته به ورته نوم ولیکو، دې ځای کې زه نوم لیکم اختر منیر نوم ولیکم، یا دې ځای کې به زه خپل تصویر راواخلم. میڈیا دا تصویر زبر دی زینا وڑو کم تمنیل 150 150 او 300 بائی 300، دے بزر 300 بائی 300 کم. بل دی زینا بیا تاسو ایڈوانس دے لگ کلر سٹائلنگ وغیرہ ہم تاسو کولشی، مطلب دی تم جو بارڈر ورکو سالیڈ بارڈر ما دی تو ورکو. او دی لزو ورکو ما ریڈیس ولو ورکو ما 20، او د 20 په ځای مل ایدر دې کوم 60، او 60 په ځای کوم 120،
ما تنساش سمرة ده في ده برا بولتين 150 و 150 في ده فما 200 ده مكمل را بول شمسا بل دي ده مونگا باقس سا شدو وغيره ور قول غوڑو دي ده مونگا شدو هم ور قول شلس horizontal vertical chicken tarah ka dasa deta shadow work hone hone shadow lag blur mein lag ka de blur ba lag maza ko da aur ta manum ra gaya da num bang dalta na center to ko ada bang ko heading kare aur dalta bang ga de ke ko sari ko lor sar ko lor matlab da ni ko zara wa hum ka pe me ko aur dalta ba za text ke dan na टेस्ट मतलब कि दे सर सपोर्टिंग रनिश और दैनिक वजर आवाज स्टाइल नजर आलम और वजर तना सेंटर तक सेंटर ता या दे जन बदम रवाख लो कंटेंट और कंट्रोल ए और आल्ट शिफ्ट जे सीनो का विषय कंट्रोल ए कंट्रोल बी दश मुसरा द एडमिन बबारा की ठीक है और दी बांधे द क्लिक करो मैं नो दे बैकग्राउंड ला जो का सब कलर वर्क वाल वाला न कलर वाले जो सब दी जाना वर्क दाउन दी देना अपडेट वापस वो सेट तो जरा शिम और देवम का रिफ्रेश दाशो तुम लोग क्लाइंट बार की निकल वो देखो मुसरा सोशल आइकन थे सोशल आइकन मुंगा लगवल गौड़ो नगा मुंगा संग लगवो और दागे द पार वो मुंगा पर ये बॉक्स पाने क्लिक को او دلتا نا کلک او دلتا منگرا شو سوشل آئیکنز تا دا سوشل آئیکنز من سر دا مو ڈریگ اینڈ ڈراپ دلتا کی روڑو سوشل آئیکنز چکو دے کہ منگا کم گاڑو او نور نورم دیزن ایڈ آئیٹمز نا دا سی منگا دلتا کی نورم ایڈ کولی شو وارڈ پریس پر دے منگا بل گاڑو نا والا آئیکن لائبریری نا منگا بل راغستے شو او دیکھ منگا لنک लगवल गौड़ बदीवानी मुंगा क्लिक करो और दिल देखो मुंगा अगर लिंक क्लिक हो अगर लिंक पर दिल देखे मुंसरा टोमेटो को राजी बल मुंसरा राउंड एड शेप की प्रकार दी कना स्क्वायर की राशि प्रकार दी और कना सर्कल की मुंगा पैदा हो मुंसरा और सर्कल की शो और स्टाइलिंग की मुंगा दे लाऊंगा मजे स्टाइलिंग को लिखो मतलब दा मुंगा दे साइज सेवा को और ये साइज शो थर्मल्स के वाला स्पेसिंग मतलब तो सारा वाले में जो ना स्पेसिंग में बदल ले और बॉर्डर को और पर वाले नु को वाले से आइकन हाउवर तुम गराजो दिलता ना पे एनिमेशन अप्लाई को मतलब जितना सब कम एनिमेशन क्लिक या माउस और करोले ना अब आवश्यक एनिमेशन पर देवाने अप्लाई की दम सर सो शो एनिमेशन दम अपडेट को दिलता ना वापस मुरा शो वेबसाइट तो दम रिफ्रेश को नो आइकन हम मुंग सरा राले नो जमुन द वेबसाइट मुंग सरा होम पेज यो खिस्ता शांत पेज यो तैयार अखबोले मर दे तासो जिसंग पेजेस वा तैयार अवल गोले न तासो तैयार अवल शे उस मुंगराश सर्विस ब्लॉग अबाउट अस और कॉन्टेक्ट अस पेज था दम सर होम पेज तैयार शो
ده مريض هنا كلوسكو هو بس مراشو على البيجس سبب بيجس كي هونغا إبا ده موسرا وس سيكن سيرفيس سبيج دي سيرفيس سبيج هونغا أربون بدي ريد كليك ريد باندي أو أوبن نيو لينك edit with Elementor. First, we will see how to make the spacer. We will see the heading of the spacer. We will see how to make the spacer. او بل مونږ واخلو ون کالم ون سیکشن او په دې کې مونږ یو هیډ لاین هیډنګ دلته کېږو او دې کې به مونږ ولیکو اور سرویسز دا به مونږ راوړو سنټر ته او دې مونږ ورکو هیډنګ ون او بل به مونږ واخلو د څلورو سیکشن والا یو اورو او په هغې کې به مونږ لومبنی کېږو امیج او زین باور سره شي ټیکس ایډیټر دا شاندل دګه موږ سره یو ایمیج او بل بشي ور سره ټیکس ایډیټر او دا شاندل دګه یو ایمیج او بل ټیکس ایډیټر او دلته موږ سره بل یو ایمیج او دا شاندل تکی ٹیکس ایڈیٹر دی تصویر وانے مونگا کلک کرو او دی زینہ مونگا روڑو تصویر چی مونگ سارا کم دا سرویسز ایمیج تصویر وانے مونگا کلک کرو او دا سرویسز ایمیج مونگا روڑو پرنٹنگ او دا واخل مونگ سارا کمپوزن دل دا چی مونگ سارا کم لکل لی کنٹرول اے اور آرڈ شیفٹ جے دا موسرا جسٹیفائی کی کنٹرول اے آرڈ شیفٹ جے سنگا جیتا اس طرح پر ہم پیچ کی سرویسز کی کلو ماغ طریقہ رہا کنٹرول اے آرڈ شیفٹ جے دا سرویسز پر بارا کی زمین جسے لیکل ہے پورا تفصیل سر ہوں دلتا کی لیکل کو اور دلتا کی کنٹرول اے آرڈ شیفٹ جے دا لیکل ماغ کلو او وزی تزی بیگراؤنڈ کیسا کلر ورکول وڑن بیگراؤنڈ لما کلک کو او سٹائل کا ذرا شما کلر ورکول وڑن نمو کنو ورکول نمو او سٹائل کی توسن نمو فکڑی مو دے طریقہ ہاو ورو دے دی پلاسک نمو دلتا نا کلر ورکول چینج کولیش اوز بل ذر دین اخلما نو ملتا ایڈ سیکشن باندی با منگا کلک پدی بانی مونگا ایڈ سیکشن مانی دا چکا مونگ سرا شپک ڈاٹس کاری پدی ڈاٹس پانی مونگا ریڈ کلک کو او دینا مونگا واخلو ڈوبلیکیٹ نما سر دینا بل کافی رالا ڈوبلیکیٹ نو ردی دوڑ ترمان زمونگا سپیسر آچو داشن پدی پلس نشان مانی بزو کلک کما او بیا پلس ون سیکشن ون کالم بزو آخلم او دلتا بزر آشم نا سپیسر تا او سپیسر بزر آڑم دیتا ڈریگ اینڈ ڈراپ نو پچاس سیز کے بزر پرائید نو دل دبا دبا صرف ڈائریک کلک ہو او دی زینبا چوز ایمیج تصویر بدلوم او لیکل تصویر بدلوم لیکل داشان بل چی زر دین اخلما نو پدی باندی بزر رائٹ کلک کما او دی سپیسر نو بزر ڈوبلیکیٹ واخلا او دل دکی بزر دین رائٹ کلک کم دین بزر ڈوبلیکیٹ واخلا دی سارا ڈوبلیکیٹ ہو لگی دا سپیسر بزر دی زینہ کلپ ہونی سما او دلتا بھائی روڑم تے ہوئی دی سپیسر دلتا پاتے شو او بدل درا دا مونگ سارا شو سرویسز مونگ چپا دیکھ نور چینج اس کو لڑا پہ تصویر با کلک کرو تصویر با چینج کو لاندے وارتا را نیکل چینج کو او دا بزر دلتا نا اپ ڈیٹ کم واپس بزر آشم سرویسز پیج باندے بزر کلک کم ندایشو ما سرا سرویسز بل درین پیج دی ما سرا دو بلاگ
वापस मुंगा राशो पदेगे ब्लॉक का ब्लॉक चूंकि मुंगा ऑटोमेटिक टच कर दे द पोस्ट पेज सारा न प ब्लॉक के बमुंग तो बकार हुई और दूसरी बिना यो पोस्ट ब्लॉक पसंद करा दे पदेगे यो पोस्ट पता सुझा चुमा आ पोस्ट पोस्ट ब्लॉक पोस्ट तराश तो सब जो को ब्लॉक के बबल मुंगा द साइड बार चुंदे एडजस्टमेंट को नोड़ मने बमुंगा राशो यो पोस्ट का पोस्ट माने पर ऐड न्यू पोस्ट माने पर क्लिक कर और दल तजरा दम द पोस्ट और टाइटल लिखूं मतलब दामा सर पोस्ट है हेड ऑफ पाकिस्तान दामा दल तोर को टाइटल और बल पोस्ट तजरा दम दाग ओपन करों Control A, Control C. और दलदा चिकल जो पोस्ट पेस्ट कॉम न पागे के बाद जो उन मने देवेज वाल तरह दें पर देवेज वाल वाले वक्ले कॉम दलदा की और पोस्ट पर दलदा पेस्ट कॉम मदा मासर रागे पोस्ट बल पोस्ट की जमुन सरा कमलो मने सरनामा भी नागा को दे पैराग्राफ में मुंग क्लिक हो दा मुंगा रावली पो हेडिंग वन के और दा शान और कुछ जी भी नोर के चलता हेडिंग राजी मतलब दा हेडिंग रागल दे दा मुंगा दिल तन अचु को हेडिंग टू दा शान कबल को दे चलता कमरा रागली भी नागा बम पहेडिंग टू के चुबल और कुछ मु हेडिंग टू के नौ दम वर को और बल दल दम सरा पति के दान जिकम कैटेगरी दाम आख का कैटेगरी दान कैटेगरी दाव कैटेगरी में क्लिक नला और टैग जो टैग जो वर को हेड जो पाकिस्तान हेड जो पाकिस्तान और दिल दमावर को दायु के टैग मोर को मुख्तलिफ टैग्स के दिन मुमताज वर को लेशे मतलब देने की तास देरे पोस्ट में जाए पड़े के दिन आवश्यक है आसिफ अली जरदारी के दिन दायु टैग वर को लेशे पाकिस्तान मुस्लिम लीग में यो टैग वर को जो विदा उन्होंने नहीं सुख सर्च कभी नहीं दिलता हो गया आवश्य होगी राजे मोबाइल पर देखो लास्ट तुम गराशो सेट फीचर इमेज था मतलब दीवानी मुंगे तो सूर दे सर लगो और न सेलेक्ट फाइल तब जरा शम और डाउनलोड्स और दाना सर शहर जो पाकिस्तान इमेज दिल में तैयार करो और सेट फीचर इमेज की दम आवाज और दी जन बता दो कमा पब्लिश द पोस्ट में पब्लिश को द पोस्ट लिखलो ब्याजान ला यो प्रॉपर तरीका दा पदिक मजीद नूरम देर ज्यादा खबर दी को पोस्ट लिखलो के मतलब कुछ रिदास से होगी चा द आगाह को यो ब्लॉग भी और ब्लॉग के लिखल के भी और ब्लॉग के बंदे ने गूगल एडसेंस सर अटैच को मतलब द गूगल एडसेंस ने भी पैसे गटी ने दागे जान ले दिया प्रॉपर यो मेन तरीका दा और दा तरीके मुबारक के वजह से नम वीडियोस जोड़बो आगा बजंगा को वर्डप्रेस एडवांस कोर्स के दिन पड़ता है आगे के दिन भी आता सो कतलें शिविर अलता ना नुपागे के बाद ये वर्ड जो हम पाएंगे हम प्रॉपर सिर्फ द पोस्ट पर बारे में खबरों की जगह पोस्ट प्रासेसिंग ले उगत प्रासेस है दा पूरा दे दे एसईओ को ला मुकम्मल डाटा टच कोल जिसको गूगल की दा ज्यादा रैंक शी और सो मतलब डाटा पे सर्च के भी हेड्स ऑफ पाकिस्तान चाहता द टूल न डूंबे या बदेम या ड्रेम मतलब मैंने टॉप 10 के स्टाफ पोस्ट जो की गई दावे तो पर्दन प्रॉपर भी आई तरीका ना अभी के बाद ना दावा शांडे खबर ही दी ना वो भी इंशाल्लाह मैं को एडवांस कोर्स की को वालते भी आता सो चेक कर ले शे अब उस पर जरा शम दिल देखिए पर ब्लॉग पेज बांधे पर क्लिक करो पर ब्लॉग पेज की दामा सरा दिल देखिए दा जमा चिकन पोस्ट और पोस्ट मसरा दिल देखिए राग
دل دکی زو چې څومره پوسټونه کې زمما دا شنلا پوسټونه ټول دل دکی ما سره شو کی او ریډ مور باندې چې زه کلک کما نو را دی پوسټ په اړه کې مزید زو رسته هم پورې زمما چې کوم پوسټ او بدل دکی ما سره کولو شي دا زمما پورا پوسټ اوس مطلب دی کې 12 کې سو کمنټ ورکول غواړي نه دلته کمنټ ورکي دلته چونکې زه دې ټایم کې لاګین یم نو ډیټیل ما سره نه راځي کله چې زه لاګ آؤٹ شوم دلته زه خپل نوم ایمیل او ویب سایټ په نه ور کوم خپل پوسټ او پوسټ کمنټ ورکم په دې پوسټ باندې زه کمنټ کولای شم بل دې بلاګ سره زمونږ دا سایډ بار دی په دې سایډ بار کې مونږ څه لګول غواړو څه نه لګول غواړو هغه مونږ دوه سایډ بار نه چینجز کولای شو هغې لپاره مونږ راشو اپیرنس ته په اپیرنس کې مونږ راشو ویجټس ته او په ویجټ کې دا زمونږ مین سایډ بار دی مطلب په دې کې دا سرچ دی نو سرچ ته زه ایم وي او ریسنټ پورس دې ما سره ریسنټ کمنټ ته زه ایم نه وي دا ته نه زه ډیلیټ کوم نو کلک او دې زه نه ډیلیټ او دا ارکیوز دا هم زه دې نه ډیلیټ کوم کیټیګریز او دا هم زه دې نه ډیلیټ کوم او میټا ته نه هم زه ډیلیټ کوم بل دې سره دې سرچ سره خو کې زه لګوم زه چې کیلندر ور سره لخخ کاری نو زه به راشم دلته کې کیلندر دا کیلندر او دا به زه ډریګن ډراپ ونیسم او دې به زه سرچ پسې بره جیسے کہ وہ لگوں اور ڈن واپس پر آشم ویب سائٹ تھا اور بلاگ باندھے وہ سب کلک کروں داما سرا روم بنے سرچ روم بنے رہا ہے دیما سرا کیلنڈر اور داما سرا ریسنٹ وہ جسم را پوسٹ میں ہوں اور کہ وہ پوسٹ میں سرا دل دکی شو کی گئی بل من سرا دے دے ایبوٹ اس پیج ایبوٹ اس دے ٹنگ من سرا خالی دے ایبوٹ اس پیج من سنگ جوڑو واپس موږ راشو پیج ته او آل پیجز ته او دا موږ سره د ایبوډ اس پیج په دې باندې موږ رایټ کلک کوو ایډټ باندې او اوپن نیو ټیب سم چې په رحمان پرنټرز کې دی موږ سره دا ایبوډ اس پیج یو تصویر دی او دا هغې سټوري لغونې ته لیکل نو دغه طریقه سم چې په هوم پیج باندې تاسو ما ایبوډ اس جوړ کړو ما هغه شنه موږ په دې کې جوړ کړو یہ پاس ٹائم ہوں گا راشو دے دے کے بعد کلک کو اور دلتا ہوں گا والی اس پہ سر واخ لو سمجھتا اس تم آوے لو اس پہ سر ہوں پاور سرویس اس کے سنگا واو سو اسی سائز والا ہوں گر کو اسی سائز ہوں دے لہ ہوں گر کو اور ایباؤٹ اس کے بعد ہوں کلک کو دا یہ سیکشن یو کالم اور پدے کے ہوں گا واخ لو ہیڈنگ پہ ہیڈنگ کے بدلتا ہوں گا اولی کو ایباؤٹ اس ریموٹ اس ہم گلتے کے روڈ سینٹر تھا دا ہم گور کو ہیڈنگ ون بل ٹیب ہم راوالو دو سیکشن او یو کالم والا او پدی کے ہم گلوں بنے واخلو یو تصویر دلتا نم گا راواخلو یو تصویر چدار چاوی او تصویر ہم دے دینا راواخلو مطلب دا تصویر ذرا خلما دا خوشم کے اوڑو کے دے دا تصویر ذرا واخلو یا دا کی بورڈ پرنٹر براو دا پرنٹنگ او دا تصویر ہوں گدی زنا غٹول وڑو کی کولم شو دلتنا چی مختلف سائزوں کے مونگے لگول شو فول دا تصویر مناسب سرم وڑو کی کو او پدی کے باز اس واخلم یا با ہیڈنگ واخلم او بل باز پدی کے واخلم ٹیکس ایڈیٹر او پا ہیڈنگ کے باز واچم اور سٹوری او لاندی لکھلو کے با زدہ ٹول لکھلو واچو ٹیکس ایڈیٹر او ٹیکس ایڈیٹر تر عالم دا کنٹرول اے کنٹرول وی ما چکم لکھل پیس کرو بیا کنٹرول اے او آل شیفٹ جے نما جسٹیفائی کر او دی دیکھ بزا کما ہیڈنگ کی اور سٹور دی اور سٹوری لبا زا کلر چینج کم او دل تنا بل زور کم او کمل بلیک کلر دا
دا شما سره ایورډس بارکې یو جمله بل دې سره مونږ لګو دا شانت لیک لیکل او کانټیکټ اس ټوډے دا بچین مونږ کانټیکټ کو پیج سره کنیکټ کو نو دې لپاره مونږ وخت دلته کې یو ټیبل او فرست هم دې کې ولګو یو سپیس سره او دلته کې مونږ دې بیک گراوند لور کو مده مونته کې کلر کلر شو او بل بدل تزواخ لما یو سیکشن پدی سیکشن کے مونگ سرا یو با ہیڈر شی یو با بٹن شی دل توا ہیڈنگ با یو واخ لمونگا او بل با مونگا واخ لو یو بٹن دا ہیڈنگ با زرولم سنٹر تا او دا بٹن با زرولم سنٹر تا دے ہیڈنگ کے بعد دالی کلو کن او دالی کلو بعد اور کم ہیڈنگ فور کی بنگا واخلو دو ہیڈنگ پر دے ٹیکس ایڈیٹر دیکھو جی ہیڈنگ کی مون سر بیا دا سینٹر وغیرہ نہ راضی کنٹرول اے کنٹرول بی او دا بنگا راوڑو دا لیکل سینٹر او دا چکن دے پر آئی کن مون کلک کو اور ڈیلیٹ دا اور ڈیلیٹ شون سا او بل دل دا بنگا کلر دے لور کو سٹائل بیک گراؤنڈ کلر دا بکو مونگا مکمل ڈارک بل دے کہ مونگ گیپنگ ورکو لوڑو نو سیٹنگ تا مونگا راشو او دل تا مونگا ورکو فیڈنگ دمرا فیڈنگ مونگا ورکو دا مولا کافی او دا مونگ سر بٹن دے بٹن دے مونگو لگو کانٹیکٹ آس ٹوڑے ٹیکسٹ کانٹیکٹ اس ٹوڈے بٹن لا کے چر من کلر چینج کو لوڑو اور دی ولا جیسے تو کلر ور کرے تو بارڈر ور کرے دے بیک گراؤنڈ کلر زخ کا توڑ دے او بارڈر ٹائپ سالیڈ بارڈر ولی مونگ ورکو او کلر باد بارڈر شی دارڈ ون دا کلر او دلتا نبا دا بارڈر چی کو موٹائی دا او مونگ دیزینا رابا او ریڈیس مونگ دیزینا سیوا کولش دا مونگو لائی گراو لی بل چې څوک ته دیلا دا ماوس وړي مونږ چې دا فل هغه شان دی کلر کیږي دلته چې مونږ کوم کلر ورکړی دی هغه کلر مونږ دی ځنه کاپي راواخلو او هاو ورته مونږ راشو او بیک ګراؤنډ کلر چې کوم دی هغه کلر مونږ راواخلو او دې ځای کې دا پیسټ او دلته بارډر چې کوم کلر دی هغه مونږ دلته پیسټ کړو دا به یو شان وچی منگولو بٹن و فولو آغشان تی کی گئی سنگا چی دل تکی تاسو دی دل دی فول آغشان کی گئی نو اب کے چرے تاسو بیک گراؤنڈ دا کل رہے دا ڈار کورتا رازی دا شیڈو نو دا ہم دل تکی کی دیشی دل تکی بہت بیک گراؤنڈ چکم کلر دے دا بلیک کلر رو مگا دیزے نا دا مدم کلر رو باخر مطلب دا مدم کلر شو دلتا بے لگ تیس کو معمولی او بل دا بٹن چکم دا دی بٹن تا ومنگا دلتا کی شیڈو بیاو لگو باکس شیڈو
او شیډو هم د دې نور ډارک کلر او دا مونږه سوري دا شیډو مخه دوم هاور کې مونږه شیډو راواخلو باکس شیډو شیډو کلر مکمل بلیک او ورټیکل نام له لاندې راوړو او بلر وته ختم کو تیار شو نام واپس ریفریش کو دا شو زمونگا دا اباؤٹ اس پیج اس باقی زمونگا پات شو دا کانٹیکٹ اس پیج نو دل دم را شو دا کانٹیکٹ اس دی رحمان پرنٹرز ویب سائٹ گے کنٹے کا سپیج بنوں دا شانتی ہوتے ہیں روح مطلب دیکھو بس صرف ایک تصویر ہو یا فارم میں اور کنٹے کا دا شان فارم بگی لگی دلے میں نو دی دا پارا مونگا اول انسٹالو یو پلگن پلگن سے مونگ راشو مونگ راشو ایڈ نیو اور دل دکے مونگا ہولی کو کنٹیکٹ فارم 7 کنٹیکٹ فارم 7 پلگ ان دے کنٹیکٹ فارم دل دنا دا ڈبلیو پی فارم چے دن ہم استعمال ہو شڈا بی بی ڈبلیو پی فارم تا سبز داری کمنٹ کمز کو چے دے کہ دنا تا سنورم ایکسٹرا فارم دے ځان لا تیار ولې شي دې د بزرا شندل وی وی فارم ته ڈبلیو پی فارم دا موږ انسټال کو پدې کې فری فیچرز ډېر زیات فیچرز په دې ځای پیډ دی کله چې دغه پیسو اخلو بیا په ډېر زیات آپشن په حال ته نمونګه د کانټیکټ فارم چې کوم تیاریږي سیمپل فارم دې داغه مقصد دې موږ خپل اوچته ولې شو نو سره پلګ ان انسټال شو دلته موږ د پلګ ان اکټیویټ کو دا موږ سره پلګ ان اکټیویټ شو دل دم گرا شو ڈبلیو پی فارمز دل دم گرا خلو ایڈ نیو ایڈ نیو کے منگا راوا خلو سیمپل کانٹیکٹ فارم اور دل دم گولے نمبر کو کانٹیکٹ فارم سیمپل کانٹیکٹ فارم اور فرسٹ نیم لاسٹ نیم اور ای میل اور کمنٹ اور میسیج اور دل تو دیکھ منگا سا چینجز کا کال واڑو نم کولے شو مطلب بدے نیم مانے سے چینج کلک کما اور فرسٹ اور لاسٹ بدے زدل تو ایم چے سیمپل مطلب صرف نمی اور ای میل اور ای میل سے چینج کال واڑو ای میل سر دلی کم چے ای میل ایڈرس
o comment or message nos dice que se elija más type your message Ibel vamos a hacer el tapio setup ta sorry setting ta o pues setting que vamos a hacer confirmation tick te general general un tick te notification marketing okay बस नोर ऑप्शन पे देगी तकरीबन टिक थी हाँ जी दस इसमें सर्च को अलग कराने ही रो बस सेटिंग वे कि वो मुंगराशु नोटिफिकेशन था वो नोटिफिकेशन कि वो मुंगराशु और ईमेल था सेंड टू एडमिन ईमेल चिकन दे देखिए कि हम गोली को डाटो लगभग गरवान को और दिल तब हम गाखपल ईमेल वाइच हो मतलब xyz@gmail.com ये मतलब जब हम कम ईमेल आग ईमेल हम गा बदेज के खपल गोली को और दावी ने बाद बता हम गा दिल तक के सेव को दिल तक के फ्रॉम ईमेल के चेहरे मंगली को नोम देखिए कि निकले शुद्ध दिल तक के जरूर निश्चय सेंड आर टू ईमेल की मंगा द एडमिन आदम जब फल का ईमेल या द क्लाइंट में चले वेबसाइट जोड़ दाए जिसको ईमेल है ईमेल हुआ चुके दे देंगे और दस सेव या जिसको लेता हूँ मंगा सेव कोड सेव ना बाद हम राशो एम कोड जिसको मंगा दे दाए जिसको कोड लेता हूँ मंगा दे दे ना काफी को उस पर वापस राशो अबाउट अस पेज मंगा उस कांटेक्ट अस पेज जिसको मंगा कांटेक्ट अस पाने मंगा क्लिक को या बदलते कि मंगा राशि दा कोड मंगा काफी को दा मंगल तनु क्लोज को और दा मंगा दीजिए ना एग्जिट दा कोड मंगा काफी कर दे मंगा सर काफी प्रोते पेज इस तरह मंगा राशु और वो पेज इस मंगा राशु कांटेक्ट अस पदे एडिट पांच राइट क्लिक ओपन न्यू लिंक और दा एडिट विद एलिमेंटर और दिल तब हम गराशो दिल तब आवाली वो कॉलम वो आप लो सेक्शन और पहले सेक्शन के हम तो स्पेसर की गो और द अस्सी वाला अस्सी तो उसमें आवेर हो पहले स्टार्ट के बल भैया वन सेक्शन वन द वो आप लो और पहले के हम वो आप लो हेडिंग और हेडिंग के बाद हम गा उली को कांटेक्ट अस और कांडे असलम गौर को हेडिंग वन और दाम रोड सेंटर था बल मंग के चरवाई चर दी कांटेक्ट फॉर्म सर दे उम्दा आशंय होते स्वीर राजी न व्यावर टू कॉलम टू सेक्शन वाले टेबल और कनाम मंगो जो तो स्वीर न लगो और सिर्फ फॉर्म अखलो न व्याव मंगा यो कॉलम अखलो जो सर तो स्वीरम लगो न वाले न टू कॉलम टू सेक्शन में वास बदीजे के जो अवाली वाला गोम तस्वीर और दलता ने चूज पिक्चर दम पिक्चर रवा उस तो और इंसर्ट में को और दिल तो सर तो फॉर्म लगवा लूँगा मैं बदी वाली मैं क्लिक को तस्वीर साइज भी जोड़ के कम 300 और मीडियम और के मीडियम लार्ज दिखते और दी वाली बस क्लिक कम और दिल तो बस रवा खले में कोड ये देखो उस दूरी कम कोड दा शॉर्ट कोड में सर रहा है दा शॉर्ट कोड पर क्लिक कम और दिल देखिए ड्रैग एंड ड्रॉप और दिल तब जो आप कोड पेस्ट कम कम चुमा काफी कोड और दिल तमाशा रहा फॉर्म और आ
this is the update. Purpose for the website, Thralim, contact us, panel, click on. This is the Damasara form of yours. Was that a series of all the contact form for the location? Now they were to me will come with the series size and row looking so I think so. Now this is an update. We are going to have a refresh. Damasara Tassirum, Navim Rawaluke, George. نو دا مو سره یو خسته شانتی وړو کې ویبسایټ دا مو سره تیار شو نو په دې باندې خو پریکټیس وکړئ ځان به پوه کړئ د خپلې مرضۍ د خپل ذهن نه یو خسته شانتی سمپل شان ویبسایټ تیار کړئ او په اډوانس لیول آپشن چې په دې کې موږ کوم کوو په اډوانس لیول کې به ډېرې خبرې موږ مخکې ته ایڈوانس کورس مونږ سٹارٹ کوو او تاسو د ایڈوانس کورس نه ځه کولې شي پلی لیست ته واز مونږ زه او پای کې ورډ پریس ایڈوانس لیول کورس چې مونږ کوم ویډیو سی هغه ګوره ایڈوانس لیول ځه کوو تاسو هغه کې کوی دا مونږ تاسو ته یو سیمپل ون ته ویب سایټ تیار کوو امید لرم چې تاسو دا ویډیو خوښ شي خپل دوستانو سره شیر کړئ ویډیو لایک کړئ که ذهن کې څه سوالي کمنټ کې تاسو کولی شئ خال آباد او خوشاله اوسئ د الله په امان دې پلس نشان باندې کلک کوم او یو کالم یو سیکشن ځخلم او دلته د ټولو نړومبې څنګه تاسو غتلې دي دلته مو سره یو ایمیج دا ایمیج مو سره په بیک گراوند کې لګېدل دي نو د ټولو نړومبې بیک گراوند ایمیج موږ خلو نو په دې نشان باندې موږ کلک کوو او دلته موږ راشو سټایل دا او سټایل موږ راشو موږ لا نارمل بیک گراوند په کار دي او یو یی نارمل یو هاور هاور دی دوی چې ما دلته ول ماوس نږدې کې ایمیج کارګي یو نارمل نارمل دلته موږ سره د کلرز باندې ما کلک کو دا ما سره لاندې راو چوز ایمیج او دا ایمیج ما اپلوډ کړو دا ایمیج مې نو سو انزرټ میډیا دلته ما سره ایمیج راغې بل دا ایمیج نه بعد موږ رالو سایستا مطلب د دې سایز موږ له څومره پکار دی د کور موږ پکار دی کنټینر او کسٹم موږ وایو چې موږ له کسٹم سایز پکار دی دا بای ډیفالت په دغه موږ کوي بل موږ راشو ایڈوانس ته او په ایڈوانس کې به د دې چې کوم دا فیلڈنگ دی دا فیلڈنگ بمونگا زیاد دی دنگ یہ ترکمی پوری تصویر دی ولین اندازې ته وګورئ بل ځای کې موله دومره کافی دی یا به دا لږ شانت موږ کم کو نو بس خی دلته موږ سره دی دا یو ایمیج دی او دې تنګه یو براول موږ دې ځکه هیډینګ براول او بیا موږ واپس راشو د هیډینګ نه مخکې موږ دې ځکه کې جو یو ایمیج کې دی او بل مون سره یو پیراګراف لیکل دي یو مون بل هډینګ راوخه او بل مون سره د بیا بټن لګول نو ټول نو لږه موږ په دې ایمیج باندې کلیک وو او دلته چوز فایل ایمیج او اخته لوګو موږ راوالو دلته دې موږ د لوګو کې د لوګو سایز موږ لا څنګه په کار دی نو 150x150 دمه وړو لوګو واغستل بل موږ راشو ټیکس چې کوم هډلاین دی موږ سره نو دا وی پرنٹ یو ائیډیا دا واخلو او دا به دې دې کې پیسټ کړم دا ما پیسټ خو دې سره دا کوډینګ راغی کوډینګ زه کراو چې موږ دا ما انته نه کافی راو واسته دا نمبر 1 او په دې دې کې به زه دا پیسټ کړم
بالظبط. بل دي دا مونږ سنتر ته وو او سټایل ته برا شو. په سټایل کې مونږ سره ټیکس کلر چې کوم دی نو لمبله وایټ پکار دی نه وایټ شو. بل دا جمله ما راواخیسته کاپي مې کړه او دلته مې کلک کړو او دې ځای کې به زه پیسټ کړم. بل له دې چې کوم سایز دی سایز به سمال او میډیم نه میډیم مالا سنټر دا به مې دلته نه سنټر ته به او سټایل ته به زه راشم. په سټایل کې به زه دا ټیکسټ کلر سپین کړم. بل اوس چې کوم دا فیډنګ دی دا فیډنګ به مونږ لږ راکم کړو. دې باندې مونږ کلک کړو دا فیډنګ 221 دی دا مونږ 180 کړو. 180 بلکې 160 پہ کړو. بل به مونږ راشو دې ډاټ ته او دلته مونږ واخلو بټن دا یو بٹن شو او بل بٹن مونږ واخلو دا مونږ سره شو. سوري دا به کنټرول زیډ مونږ د ټولې ناول به راشو مونږ دلته انر سیکشن ته. انر سیکشن دې ځای کې مونږ کېږو نو دلته مونږ سره به دوه خانې جوړې شي دوه سیکشن مونږ سره جوړې شي. چونکې بغیر د سیکشن نه کله مونږ بٹنې لګوم دا دواړه بٹنې به دا شان یو بل د مخامخ نه راځي یا به یو بل د لاندې راځي. چې یو بل د مخامخ دوه بټنې لګول نو اول به انر سیکشن مونږ واخلو. انر سیکشن کې به دوه سیکشن مونږ سره جوړ شي نو بعد مونږ دا بټن را واخلو دا مونږ دیګ ډریګ اینډ ډراپ او بل بټن مونږ را واخلو دا په دې کې ډریګ اینډ ډراپ دا بټن زموږ لیفټ سایډ دره او په دې بټن باندې مونږ کلک کړو دا مونږ لیفټ سایډ دواړه بټن یو بل ته نږدې شو. خای او د بٹن کلر وغیرہ چې د مونږ د دې ځای نه چینجز کول شو مطلب په دې بٹن باندې ما کلک کړم او سټایل په زر عالم په سټایل کې مونږ سره ټیکسټ کلر هم دغه وایډ صحیح دی. بٹن کلر چې کوم دی نو دا مطلب د دې ځای نه دا شان ریډ کول غواړم. او د ریبل بٹن کلر د دې ځای نه باکس شیڈو مطلب دی دلاندې مونږ سره شیڈو ورکول غواړو نو هوریزونټل ورټیکل نو اور پنچ اتنا دا اور دا شن نو پنچ شیڈ وزا دی پر ٹاپ شیڈ دا وزا کنا پنچ اور دا دوارو تا شیڈ با یو شن تراش اس پدی بٹن ز کلک ہو هاو ور مطلب کوم ور کو لوړ مطلب د دې خپل کارن کلرونه دا شامل بیا ورته موږ مو سوړو څنګه چې دې څنګه دې کلر یې څنګه کې نو هاو ور تم زر عالم او دل ته زور تم چې ټیکس کلر دی سور ټیکس کلر نه بیک گراوند کلر چې کوم دی نو بٹن کلر دا وایټ کی دې ته زو سړم نه دا وایټ کیږي او دا کلر دی په کې دنه د بٹن چې کوم دی دا ټیکس سوري دا لري تور کی دا شن په دې کې دې بٹن کې هاور ته زر عالم ټیکس کلر بلیک او بٹن کلر وایټ اوکے نو دا تاسو ولیدو دا په طریقه باندې دا هي خای بدلتا دې بٹن باندې ما کلک کړو او دې له زنو مور کوم ګټ فری کوډ نو کنټینټ ته زر عالم او دا ما سره د ټیکس کلک شیر ګټ فری
دا بٹن مونږه سره لینک کول غواړو، مطلب نو دلته مونږ دا غي لینک ورکول هی. په حال مونږ سره نور پیجونه نه دي تیار، نو دا مونږه چې نور پیجونه مونږ سره وشي نو هغه به مونږه لینک کوو بیا هغې سره. نو یا مطلب دی له دې ځای نه اوس کول غواړم نو پیجز ته به زه راشم. ګیټ فری کوډ مطلب که څوک غواړي نو دا مونږه کانټیکټ اس کې زمونږ کوم پیج دی مونږ هغې سره کنیکټ کړو. نو دا پیج زه ریویو کړم اور دے دا لنک کو زو کاپی کم اور دل تکی وہ دا لنک کو پیسٹ کم دا ماں سارا دل تکی لنک کو کانٹیک اسا پیج سارا بل مون سارا دے گیٹ ان ٹچ. گیٹ ان ٹچ پانی ماں کلک کو واپس را لیم کانٹینٹ کا اور ٹیکسٹ بول اور کم گیٹ ان ٹچ او بدل دګم زو د کانټیکټ اس پیج بزو لینک ما پیج بدل د مطلب ستاسو خپل د واتس اپ یا د ویب سایټ بل ویب سایټ مطلب کو ستاسو د غیر لینک یا د خپل میسنجر لینک هم دې سره ټچ کول شي. دا به زو اپډیټ کوم واپس په زرا خپل ویب سایټ ته او دا به زو ریفرش کوم. نو دومره پورې دا ما سره تیار شو. اس پہ لاندی را زور بسی دل تا ہوں گا دے ایبورٹ اس سیکشن یو تیار گو دے پلس نشان بعدی میں کلک کو او دو ٹو کالم آپشن بزو وہ آخر بل مونگ سرا دے دوارو تر منزو مونگ سرا یو گیپ پکاروی مطلب دا ہر سیکشن تر منظوم ازمونگا یو گیپ پری دل دا بزو پلس نشان مانے کلک کم بیا پلس والم ون کالم ون سیکشن با اخلم او دی ڈاٹ تا با ڈاٹ پانے با کلک کم او دل دا بزو اخلم سپیسر دا سپیسر با زراؤڑم او دل تا گی بے پریک دم او دل تا بدا زکم سوری دا بزو اخلم سر تا دا ستر سپیسر کو دما تر منزا واپس او یا بے واپس پچاس کما پچاس کما کافی بل دل دا پو ایباؤٹ اس آپشن کی با در ٹولی ناڑوں بے دی سیٹ تزو او یو ایمیج والا کن او ایمیج بڑھ رہے گن راب کن دل تکی او چوز ایمیج ان لخ کا زور تدا لوگو لگو لگوڑا او یا مطلب دلتا با چوز بل ایمیج کم اپلوڈ فائل زو سیلیکٹ فائل او دلتا کی زراخ لما مطلب کی بورڈ دا تصویر اوپن میکو او انزرٹ میڈیا او دلتا چی بیاتا سو پا کم سائز کی دا ایمیج مونگو لگو دلتا نا دا ایمیج سائز مختلف طریقو سرا مونگوڑو کو کولے غٹوڑی شو فل سائز چی مونگی سنگا بل دا سیکشن چی دینا زدان تا دی دینا وڑو کی غٹوڑی شو دا سی مطلب دا ماسرا صرف ہو دا ایمیج ایریا دا ایمیج ماسر وڑو کو دا ایمیج ایریا برابر دا ماسر برابر کو او دل تبا بیا واپس زرا شم دل تبا زدان تا یو ہیڈنگ واخلم او بل با زدان تا واخلم ٹیکسٹو ایڈیٹر پہ ہیڈنگ کے بعد اولی کا معادل تکی دا ویلکم ٹو رحمان پرنٹرنس دا کلک کو او دل تکی بیزو پیسٹ کو او بل پیرگراف کے بعد دا پیرگراف ہو اولی کو پیرگراف پنی و کلک کم او دل تکی پیسٹ دا دا جسٹیفائی کول وارم دا کنٹرول اے او آل شپ جے دا جسٹیفائی شو ٹول ماں سرا یو لائن کی دا مطلب کم سینٹر تک اولوڑو اور طرف تک اولوڑو کو ٹیکس کلر چینج کو مطلب بلیک ہو یا رنگ کو نغم گو سٹائل نا بلتنا ٹیکس کلر وغیرہ کولش ای بل دے لمنگا دی بیک گراؤنڈ لا کلر گو موت لمنگا جی بیک گراؤنڈ تے دور دا کلر راشن کو دے ڈاٹس پانے مگ بلیک کو ہم گو راشو سٹائل تا او پا سٹائل گئے پا دے کلاسک پاندے پا کلک کو من دلتا گئے او دلتا دا مو سارا کلر دے نا کلر مو اخلا مدن بلیک کلر دے مو گو ورکو دا سی
دا مونږ د دې ځای نه ورکول شي معمولي شان دی ولې بل دا کلر ورته زه اوس چینج کړم ټیکسټ کلر به زه اخلم مکمل ډارک بلیک دا سیکشن زمو تیار شو دا هم د کنا اپډیټ ویب سایټ ته واپس راشه ویب سایټ هم ریفرش کړو موږ سره د اباوټ اس چې کوم سیکشن بلې کې د نو هغه هم موږ سره تیار شو باقي ستاسو خپل ذهن دی چې څنګه څنګه تاسو تیارول غواړئ خپل آیډیا به تاسو استعمالوي بل پدې کې اوس د لګول غواړم یو بل سیکشن اخلم نو ټول نه اول ځان ته دلته یو سپیسر لګول غواړم نو ون کالم او ون سیکشن به زه اخلم پدې پلس نشان باندې ما کلک کړو دلته کې سپیسر دا سپیسر ما دلته راوړ او پرې مې خودو 50 پونټ سره دا ګیپ هم 50 ګیپ هم دا هم واخلم او بل دا غینه بعد به زه اوس بل سیکشن والم ټول نه لومبه زه سیکشن اخلم د هډینګ لپاره نو ون سیکشن ون کالم به زه بیا وړم دی نو اخلم په دې باندې به کلک کوم او دلته به زه یو هډینګ راوړم او دلته به ورته زه ولیکم اور سرویسز او دا به زه دلته راوړم سینټر ته ټیکسټ کلر کو چینج کوم یا هم دا به شانتي پرېږدم او دلته نه مطلب د دې راځي سایز هډینګ 3 هډینګ 1 او دا هډینګ 1 دا سایز ورته موږ کړو بیا پلس نشان باندې موږ کلک کوم او سلور سیکشن یا یو سیکشن سلور کالم زاو زو واخلم او د دې ځنه اول بزو کوم مثال د بیک گراوند چې کلر چینج کول غواړم نظر دې ځنه کول شم کنه نو کول غواړم نه به کوم په سرویسز کې وړم بیا موږ سرویسز مطلب کم کم سرویسز یې هغه موږ دلته کې بوا نو د ټول نه اول موږ سره په پلس نشان کلیک کړو دلته موږ واخلو یو به ایمیج اخلو او ایمیج سره به بیا موږ دلته کې ټیکسټ ایډیټر به یو اخلو مطلب دا یې مبارک به شارټ موږ سلیکل کوو او یا موږ دلته صرف ټایټل ورکو هیډنګ برابر